راجي دا وبخو چتیګه هم داسې اوریدلې دي چې په حکومت داسې محکمه پدې کې شته دي پیډی مې نومې دي په حساب کتاب نه پیګو تر اوسه پورې نه زموږ چا خبره باغشتو داسې اوریدلې چې دوی د سیلابونو د خلکو د فارم مدد کوي خو تر اوسه ساته پورې منګل نه سوکراغل نه د حکومت تر طرفه نه د محکمې تر طرفه چې کله موږ د سیلاب غر کې دا غې نه بعد به دوی بیا را دي کسنګ چلې ماشومان یوړل کورونه یوړل د خلکو ساروي غانه یوړل خو تر اوسه ساته پورې موږ له چا مدد رانغی. किधर मारो यार Yeah, I can't do it.